Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum dear students. نن چې کوم زموږ سره ټاپک دی نو هغه د 12م جماعت ټاپک دی. مونږه اولنی چپټر شروع کړو اسلامي جمهوریت پاکستان کا قیام او په دې کې چې کوم زموږ 5م نمبر لیکچر دی هغه د مسلم لیگ کې قیام کا پس منظر. په 13 لیکچر کې مونږه ډسکشن کړو د اباوت علیګړ تحریک چې کوم تحریک علیګړ ودای په باره کې چې کوم دا سر سید احمد خان هغه تحریک شروع کړو پای کې مختلف سکولونه کالجونه یونیورسيټانې هغه جوړ کړي وي د مسلمانانو د راوچتولو لپاره دا دغه پلیټ فارم د تحریک علیګړ مسلمانان راوځي کړل او په اتحاد او اتفاق کړل. بیا د دې نه بعد چې کوم مسلم لیگ پارټي جوړېده په برصغیر پاک و هند کې نو د هغې شاته کمې خبرې وې چې مسلمانان په دې مجبور شول چې آل انډیا مسلم لیگ پارټي جوړه کړل. هغه اسباب هغه پس منظر شاته چې کومه د مسلم لیگ پارټۍ جوړېدو نه مخکې دي هغه ووایو. د ټول برصغیر پاک و هند کې یو پارټي و او د هغې نوم و آل انډین نیشنل کانګرس. دا آل انډین نیشنل کانګرس پارټي په 1885 کې یو ریټایر افسر و د هغه نوم اے او هیوم هغه جوړه کړې وه او انګریزانو دا دعوه کوله چې دا آل انډین نیشنل کانګرس پارټي چې دا د مسلمانانو د هندوانو د برصغیر پاک و هند کې چې څو نوم خلک اوسېږي د هغو پارټي ده او دا د هغو نمایندګي کوي. مخکې ته بیا داسې خبرې راغلې چې مسلمانان هغه په دې باندې مجبور شول چې دا آل انډین نیشنل کانګرس پارټي دا د مسلمانانو د مفاداتو پارټي نه ده. په دې کې هندوان چې کوم دي هغو بالکل دا د خپل مفاد دپاره استعمالوي. چې کله کانګرس پارټۍ غوښتل چې په برصغیر کې دي خالص مغربي طرز جمهوریت اصول چې دي دا دې رایج شي. چې کله قانون سازي کېږي چې کله قانون ساز کونسلونه چې دی هغه جوړېږي په هغه شان قانون ساز کونسلونه انتخاب به کېدو نو کانګرس پارټۍ وی چې دا دی خالص مغربي طرز جمهوریت چې کوم دی چې کومه پیور ډیموکراسي ده په هغه طرز باندې وشي. نو دغه مغربي طرز جمهوریت چې دی دا د مسلمانانو د مفاداتو خلاف په دې کې مسلمانانو ته ډېر نقصان رسېدو نو د هغې هم حمایت وکړو. بله خبره پکې دا راغله چې په 1905 کې ریشمي رومال تحریک مسلمانانو شروع کړی و. په دغه تحریک هم کل کر کانګرس پارټۍ مخالفت وکړو نو د هغې نه هم دا ظاهره شوه چې دا کانګرس پارټي چې ده نه دا د مسلمانانو د هندوانو په شریکه باندې نه ده بلکې دا صرف د هغه هندوانو پارټي ده. د هغې نه بعد چې کله په 1905 کې تقسیم بنګال کېدو نو د هغه تقسیم بنګال هم شدید مخالفت چې دا کانګرس پارټۍ کړی و. د هغې نه هم دغه ظاهرېږي چې دا آل انډین نیشنل کانګرس پارټي چې ده نو دا د مسلمانانو د مفاد دپاره نه ده بلکې د مسلمانانو خلاف دا پارټي چې ده استعمالېږي. چې کله دلته چې کومه خبره مونږ وکړه د خالص مغربي طرز جمهوریت نو د دغه مغربي طرز جمهوریت د رایج کولو نه مخکې مسلمانانو دا سوچ وکړو چې مونږ له د وایسرای چې هغه وخت کې کوم لارډ منټو و د هغه سره ملاقات کول ضروري دي او هغو ته مونږ چې دا خبره ورسوو چې د هغو کوم پیغامات دي چې دا ورته ورسوو چې خالص مغربي طرز جمهوریت که دلته قایم شو په دې برصغیر پاک و هند کې نو هندوان به همیشه په اکثریت کې پاتې شي او مسلمانان به همیشه د دغه اکثریت غلامان پاتې شي او باقلیت کې پاتې شي او دا به بیا چېرته هم راوچت نه شي. نو په دغه وجه باندې دوی دا ضرورت محسوس کړو چې دا لارډ منټو سره هغو ملاقات وکړي. دلته یو خبره په ذهن کې راځي چې دا وایسرای لفظ او لارډ چې کله په برصغیر پاک و هند دپاره به انګریزانو یو مشر رالېږو چې په ټول برصغیر پاک و هند به هغه مشر و نو هغه ته به وایسرای ویلی کېدو. دا وایسرای چې دی دا به د هاوس آف لارډز نه رالېږلی کېدو مقرر کېدو به د هغه ځای کې نه. هاوس آف لارډز چې دی په برطانیه کې چې کوم زموږ اپر هاوس او لوور هاوس دی نو یو هلته هاوس آف لارډ دی او بل هاوس آف کامن دی. څنګه چې زموږ په پاکستان کې یو نیشنل اسمبلی ده قومي اسمبلی چې ورته ویل کېږي او یو سینټ دی نو دغه شان د هغو هغه نیشنل اسمبلی د هاوس آف کامنز ویل کېږي او څنګه چې زموږ دا سینټ دی دغه شان د هغو د اپر ایوان بالا چې دی هغې ته ویل کېږي هاوس آف لارډز. نو هغو به د هغه ځای کې نه یو کس مقرر کړو هغه به یې برصغیر پاک و هند ته راولېږو د دو مشر به څه خبرې اترې به هغه ځای کې وشوې په پارلیمنټ کې د انګلینډ نو هغه به یې دلته بیا نافظ کولې او چې دلته به څه خبرې اترې نو هغه به یې هلته وړی.
نو دغه وایسرای سره ملاقات لپاره دو شمله په مقام کې لاړه. دا اوس شمله کانفرنس چې دا په 1 اکتوبر 1906 کې شوی و. مسلمانانو د خپل تحفظ لپاره د خپل حفاظت لپاره دا ضرورت محسوس کو او نواب ملک کوششونه شروع کړل. دا په کوششونو سره 35 اراکین دا تیار کړ، 35 کسان چې کوم د مسلمانانو لیډرز او د سر آغا خان په قیادت کې دوه لاړل او د شمله په مقام باندې د وایسرای لارډ منټو سره ملاقات وکړ. په دې ملاقات کې لارډ منټو ته یو درې خبرې مخې ته کېښودې چې هغه دا خبرې دې زموږ ومنلی شي. مطالبات یې ورته کېښودل. اولنۍ مطالبه وه جداګانه طرز انتخاب. وایي چې کله تاسو اصول رایج کوئ د انتخاب دپاره نو مسلمانان د دې د جداګانه طرز انتخاب حق ورکوي چې مسلمانان د دو کم زګونو دي کم سټیټ دي ریاستونو دي پای کې دوله باقاعده کوټې ورکوي د نشستونو لپاره. دویم مطالبه دا وکړه چې مسلمانانو کې سیاسي اهمیت. د دې مطلب دا دی چې کله تاسو دا نمائندګي د تناسب طی کوئ د قانون ساز کونسلونو لپاره نو په هغو کې تاسو د مسلمانانو سیاسي اهمیت وګورئ، تعداد ته مه ګورئ. دا خبره د په دې وجه کړې وه چې چونکې مسلمانان په تعداد په صغیر پاکوین کې لږ وو خو د دوی یو سیاسي اهمیت ډېر زیات و. څنګه چې د هندوانو سیاسي اهمیت و دغه شان د دې سره د مسلمانانو هم سیاسي اهمیت و. نو دوی ورته دا خبره وکړه چې کله تاسو د قانون ساز کونسلونو تناسب طی کوئ نو په هغه ټایم کې تاسو د مسلمانانو سیاسي اهمیت ته وګورئ، د هغو تعداد ته مه ګورئ. بله درې مطالبه ورته دا وکړه چې کله تاسو سرکاري ملازمتونه چې څومره راځي په هغې کې مسلمانانو له بھرپور حصه ورکوئ او کم مقامي حکومتونه چې لوکل ګورنمنټ چې کوم جوړېږي نو په هغې کې هم ښه بھرپور حصه چې ده دا مسلمانانو له ورکوئ. وایسرای لارډ منټو دا دو د مطالبات واورېدل او دا یقین دهاني ورله وکړه چې کوشش کومه چې دا مطالبات چې دي دا پوره کړم. چې کله بیا مخکې د مسلمانانو لپاره دا یو ډېره بېذاته د کامیابۍ یو ذریعه وه، ډېره زیاته کامیابي وته چې کله په 1909 کې نوی قانون راغی کوم ته چې منټو مال اصلاحات ویلې کېدل یا منټو مال ریفارمز په هغې کې مسلمانانو له وایسرای لارډ منټو د جداګانه طرز انتخاب حق چې دی نو هغه ورکړی. د دې سره د مسلمانانو حوصلې نور هم اوچتې شوې او هغه کوم سیاسي پلیټفارم چې کوم د غوښتو د آل انډیا مسلم لیګ نو هغو ته میلاو شو او دو بیا د دې نه بعد دا سوچ وکړو چې موږ ته د داسې یو پلیټفارم اوس ضرورت شته چې موږ په هغې باندې خپلې خبرې مخې ته بوځو. کومې وجې وې دا هغه اسباب یعنې کوم وجوهاتو چې دو وی چې یاره موږ ته یو خپله پارټي جوړول پکار دي. هغه کې یو وجه غټه دا هم وه چې سیاسي حقوق کا تاسو د دو سیاسي حقوق پکې دوی حاصل شي. سیاسي پلیټفارم ضرورت و چې داسې یو پلیټفارم موږ ته میلاو شي چې په هغې کې دوی خپله خبره کوي ځکه چې آل انډیا نیشنل کانګرس صرف واحد د هندوانو پارټي وه. هغو به خپل د مفاداتو لپاره چې کومې خبرې هغه به یې مخکې راوړي او چې کومې به د هغو د مفاداتو خلاف وي نو هغه به یې مخکې نه ډسکس کولې. قومي اتحاد کا تقاضا د ټول قوم دا تقاضا او ټول قوم دا غوښتل چې موږ ته د یو سیاسي پلیټفارم ضرورت شته. معاشي مفادات کا تقاضا چې کوم د دو ذریعه د معاش وه د دو د نوکرو د دو د ملازمتونو د دې هر څه د هم دا ضرورت غوښتو چې د سیاسي پلیټفارم ضرورت شته. دنیا کې سیاسي حالات میں تبدیلی کا تقاضا په هغه وخت کې په دنیا کې ډېر ملکونه چې دي چې کوم به یو ځای اوسېدل هغو به د یو بل نه ازادېدل هغه دا شی ډېر په زور شور سره جاري و. نو مسلمانانو هم دا وغوښتل چې موږ ته یو سیاسي پلیټفارم کله میلاو شي نو موږ به د هغې نه خپل نمایندګي کوو نو کیدای شي موږ هم د هندوانو نه په دغه برصغیر پاکوین کې جدا شو. آل انډیا نیشنل کانګرس کا رویه او دغه ظاهره خبره د موږ مخکې وړاندې ډسکشن وکړو چې د کانګرس رویه هم د مسلمانانو سره ټیک نه وه. نو دا ټول وجوهات چې کوم موږ ډسکس کړل دا ټول هغه وجې وي چې د دې د وجې نه مسلمانان مجبوره شو په یو بېله سیاسي پارټۍ جوړولو باندې. نو انشاءالله په نیکسټ ټاپک کې بیا موږ وایو چې مسلم لیگ آل انډیا مسلم لیگ کا قیام چې د مسلم لیگ پارټي بیا څنګه جوړه شوه. والسلام.